دوستانو او مینوالو السلام علیکم. په پښتو فلم انډستری باندې داسې یو وخت راغی چې څنګه خلک د پښتو فلم انډستری هیروز یعنی هیروګان پیژني، ورسره ورسره دغسې د فلم ډایرکټران هم پیژني. او دې وخت کې زموږ دا موضوع هم د فلم په یو ډایرکټر باندې را چې د هغه نه خپل پینس خپل پرستارانو څه ډیمانډ کړی دی، څه مطالبه کړې ده. د خبرې شروع کېدو نه مخکې کم نوی ملګری چې دا ویډیو ګوري هغې ته درخواست دی، تازه ترین ویډیوګانو دپاره اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز دپاره زموږ د چینل نوم یاد ساتي اجاز خان رایټر چینل. اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړي، د بیل آیکان بټن هم ووهئ چې زموږ هر یوه ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. مننه، شکریه. ګرانو مینهوالو او دوستانو، د پښتو فلم انډسټری مشهور ډایرکټر ارشد خان چا چې په دې کال کې دوه سپر هټ فلمونه ورکړو، اوس خو مې زړګی شوې او شهنشاه باچا دا هغه نه خپل پینس او خپلو پرستارانو یو ډیمانډ کړی دی، یو مطالبه کړی ده. او هغه ډیمانډ او هغه مطالبه دا ده چې سموده مخکې دوستانو کو تاسو یاد شي، نو ارشد خان په سوشل میډیا باندې د یو فلم اعلان کړو او دا هغه فلم نومو سره جوړه، خو د نامعلومو وجوهاتو په بنا پر دا فلم ریلیز نه شو، بلکې د دې فلم شوټینګ هم نه شو. نوم ډېر زبردست و، د نوم کوالټي ډېره زبردست وه، او په نوم کې چې کوم دی یو کشش یو مکناتیس موجود و. د ارشد خان نه خپلو پرستارانو او خپل پینس دا مطالبه کړې ده چې ارشد صاحب دا نوم ډېر مزیدار و، تاسو ولې آخر په دې نوم باندې فلم جوړ نه کړم؟ لہذا په دې 2023 کې هم په دې کال کې ته مهرباني وکړه او د دې فلم آغاز وکړه، او د دې فلم په کہانۍ کې که څه اتار چړوی اغم مکمل کا، یو پاورفل سکرپټ یو پاورفل ډایلاګ ولې ولیکه، بهترینې مکالمې ولې ولیکه. او چونکې ګران دوستانو تاسو ته به دام پته وي، کله چې د دې فلم پوسټر په سوشل میډیا باندې اپلوډ شو، نو د فلم په پوسټر کې چې کوم دی نو د شاهد خان او د ارباز خان تصویرانو دې وخت کې د پښتو فلم انډسټری دا دواړه مصروف ترین فنکاران هم دي، او د دې په پېښور کې او په نورو ښارونو کې په لکونو پینس او پرستاران موجود دي. او دغه پینس او دغه پرستاران شاهد خان او ارباز خان په یو لیډ کریکټر کې په یو مضبوط رول کې چې کوم دی دوباره بیا لیدل غواړي. لہذا د ارشد خان چې کوم پینس دي کوم ډار او کوم دغه پرستاران دي، نو هغې د ارشد خان نه دا مطالبه کړې ده چې مهرباني وکړه او د دې فلم زر تر زر چې کوم دی یو دوادار آغاز وکړه. بلې ته دا مطالبه کړې ده چې د دې فلم شوټینګ چې کوم دی ټوټلي چې کوم دی نو په بالاکوټ په ناران او په کاغان کې وکړه. بله درېمه مطالبه ته دا کړې ده چې چونکې پښتو فلم اوس خو مې زړګی شوې کې چې کوم میوزیک ډایرکټر تاسو استعمال کړی دی یعنی زر محمد ضرور چې میوزیک په هغه باندې وکړه. د دې نه علاوه پینس او پرستارانو د ارشد خان دا هم مطالبه کړی ده چې چونکې د ګرمۍ موسم دی او یخنی را روان ده، لہذا دا فلم کم از کم دوه میاشتې کې یا درې میاشتې کې دننه دننه مکمل کا، کمپلیټ کا، او بھرپور پبلسٹی سره چې کوم دی دا فلم ریلیز کا. دوستانو مې اول تاسو ته بدام پته چې دی وخت کې ارشد خان د پښتو سینما د پښتو فلم انډسټری یو جانا پہچانا یو نوم دی، یو مضبوط ترین نوم دی. او کم از کم 85-87-88 فلمونه د دې ډایرکټر ورکړي دي، یو ډېر محنتي ډایرکټر دی، یو ښه ډایرکټر دی. او په دې کال کې هو 2023 کې د ډېر ښه کار وکړو، یعنی دواړه فلمونه ډېر بهترین ورکړو او هغه فلمونه له پبلک ډېر زیات راغله. لہذا ارشد خان له پکار دی چې د خپل پینس د خپل پرستارانو چې کوم دی دا ډیمانډ اومني، د خبر اومني، او پښتو فلم سره جوړه دا غي زر تر زر چې کوم دی آغاز وکړي، زر تر زر دې داغه شوټینګ شروع کړي چې دا فلم کم از کم په اتمه میاشت کې یا په نهمه میاشت کې چې کوم دی ریلیز شي. ګرانو مینهوالو او دوستانو، ستاسو مطالبه ستاسو ډیمانډ مونږ شاهد فلم پروډکشن ته، اداکار شاهد خان ته، فلم تقسیم کار تنویر خان ته، او خدمتکار ارشد خان ته ورسوله. اوس ګورو چې دې فلم آغاز کیږي یا نه کیږي. هم دې سره ګرانو مینهوالو او دوستانو، زموږ دا ویډیو سر تر چې کوم نو ملګرو چې دا ویډیو کته ته سپیشل درخواست دی، تازه ترین ویډیوګان دپاره زموږ د چینل نوم یاد ساتي اجاز خان رایټر چینل، اوس په دې ساتھ باندې سبسکرایب کړئ. اجازه غواړو، د الله په امان.